إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد محترم عزت مند مسلمانانو زمونږه بحث په دې موضوع کې روانو چې د عبادت ځانګړي مسایل خصوصي مسایل د عبادت خاص خاص خبرې د عبادت متعلق نن ورځ چې موږ غواړو خپلو سامعینو ته د عبادت مطابق یو خاص ځانګړې مسله بیان کوو. هغه ته د دې عبادت په اسلام کې صح حقیقت الله داسې هم کولی شي چې انسان جنت ته بوځي، ښایسته زندگی ولره په دنیا کې برابر کړي. نو د دې عبادت حقیقت په اسلام کې څه دی؟ دا یاد ساتلو عبادت هغه چې الله فرد انسان د دې لپاره پیدا کړی دی دا یو نفس اټکلي یو صفت نه دی چې انسان بس کله چې وغواړي دا بدلي او چې نه غواړي نه بدلي، یا څنګه وغواړي او کله وغواړي څنګه بدلي، بلکې دا عبادت یو غایه او یو مقصدی لوی مقصد دی، غایه کبرا ده د انسان لپاره، او دا یو هدفي رسمي دی لپاره د انسان، ځکه الله رب العزت انسان د دې لپاره پیدا کړی. حقیقت د عبادت دا دی چې دا یو عظیم او لوی غایه ده، مقصد دی، ځکه لوی مقصد دی چې د انسان خلقیت د دې لپاره شوی دی. که دا عبادت نه وي د انسان خلقیت د ضرورت نه و، الله پیدا کوي ځکه الله رب العزت قرآن کریم خپله دا فرمایي چې د انسان د پیدایش مقصد او غایه هغه عبادت دی. الله یې مولي پیدا کړي چې نیت انسان د دې لپاره اسلام عبادت بندګي وکړي. نو چونکې عبادت دا غایه د خلقت د انسان وه، نو ځکه عبادت دا یو حقیقت، نو حقیقت د عبادت دا واضح ده چې انسان پیدا شوی دی لپاره دی، انسان خلقت د عبادت لپاره شوی، او بل حقیقت د عبادت په اسلام کې دا دی چې عبادت د حق واجبه ده، د حقوق د الله په بندګانو باندې، د الله رب العزت په بندګانو باندې ډېر حقوق دي. یو د هغه حقوقو نه څه دی؟ هغه د الله عبادت او بندګي کول دي، او د حق واجبه ده په ټولو انسانانو باندې چې دوی به د الله رب العزت عبادت او بندګي کوي. حدیث کې راځي په صحیحین او بخاری مسلم کې ذکر شوی دی، مشهور حدیث دی، د معاذ بن جبل رضی الله عنه روایت پاتې، هغه فرمایي و كنت ردف النبي صلى الله عليه وسلم على حما، وای زه د رسول الله صلی الله عليه وسلم شات سور ما په یو خره باندې سورلی کول، نبی صلی الله عليه وسلم شات او دغه نو سو او فیر اخر ته او فیر وای رسول الله صلی الله عليه وسلم فرمایي يا معاذ په دې خبر باندې پوهېږي چې دا الله حق په خپلو بندګانو سره او د بندګانو حق په الله سره، دا الله په مخلوق سره حق دی او د مخلوق په الله سره حق دی. په ما په جواب کې ورته چې الله رسول حق دی، په دې باندې په الله رسول په تاسو ما په تاسو په نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي دا الله حق په بندګانو باندې دا دی چې دوی به د الله بندګي کوي، د الله سره به څوک شریک نه جوړي. احق دی باندې په الله باندې دا یو عدو ما نه شو کېشه چې دوی د الله سره څوک شریک نه کی، دا حق د باندې باندې دا حق د حضور هغه کې کوي چې نشته. دا په خپل ډول چې رسول الله افرا او بشر نه نه ټول خبر نه کوم زیر نه ورکو، رسول الله صلی الله علیه وسلم چې دا په بشر مو پېت کوي نه زیر نه ورکو، په تو کو کې عبادت نه. نو معلومه شو چې حقیقت د عبادت په اسلام کې دا دومره واضح دی، دومره اهم دی چې دا د الله حق په بندګانو باندې د حقوق واجبونه دی،
کته اسلام کې مطلب اسلام څومره اوچت ده ځکه څوک یاد نه کوي الله حق پرې او دا الله حق څوک یاد نه کوي هغه څه کیږي هغه مجرم ده هغه الله نه نیسي هغه تبع الله سزا ورکوي او بل دار حقیقت د عبادت په اسلام کې دا هم ده چې عبادت په اسلام کې دا حقیقت کې شامل دي کې حیات د انسان ټول ده د انسان کومه زندگی چې ده کوم حیات چې ده عبادت د ټول شامل دي کاغه اقوال دي کاغه افعال دي کاغه حرکات دي کاغه سکرات دي کاغه ظاهری دي کاغه باطنی دي کاغه انفرادی دي کاغه اجتماعی دي دا عبادت د انسان د ټول زندگی چې هغه شامل دی هر حالت کې عبادت دی د انسان زندگی د دې لپاره چې کار کوي نو دی نو کوجه دی چې هغه د عبادت حق ته څومره اهم دی دا عبادت حق ته په اسلام کې څومره دی ځکه چې د انسان ټول زندگی د په عبادت باندې شامل دی دا عبادت د انسان زندگی ته شامل دی الله قرآن کې څه فرمایي چې څه ورته وایي چې کله نور زړه قربانی زما جون زما مر زما دا خاص رب العالمین دا پاری را طول دا قطابی دی دا اللہ سر شریف نشتا و بدی بانی ما تا حکم شو ازاوات مسلمان آمی دا دی آیات کریمان دا خبر بلکل واضح کی گی چی حقیقت دا عبادت پا اسلام کی دم رہا ہم دے جدا شامل دا انسان طول حیات لگا مر جون دا طول دا اللہ نو ځکه دا سي حق دی عبادت چې هغه تر مرګ پورې هیڅ کله د انسان چوټي نشي کولای د عبادت تخصیص نشي کولای د عبادت هغه چوټي کوم عبادت نه کوو ځکه دا الله حکم دی واه بود ربک حتا یاتی کل یقین بار بار دای کوو شو الله باندې کی کوا تر دې پورې چې تا ته یقین راشي یقین مراد سره الموت مرګ چې مرګ راشي تا هغه وخت دا الله د عبادت کوي درنګا د عبادت حق کردا دی عبادت په اسلام کې د اشرف المقامات او د اعلى المراتب نه دی د اسلام په مراتب او مقامات کې د ټول نه اعلى او اشرف مقام هغه د عبادت مقام دی د دې وجه الله رب العزت خپل مقربین مخلوق چې ملائک دي هغه مشرک کړي په عبادت سره مسلک کړي په صفت عبادت سره لا فرمایو هغه څوک چې د الله سره دی یعنی ملائک هغه تکبر نه کوي د الله د عبادت او بندګۍ نه او نه هم د دې نه ځان نه بندي نه هم د دې نه اوري نه د دې نه راز کوي کلم داسې نه کوي نه عبادت د ځکه حق ته نه دی چې ملائک هم د دې نه نشي خلاص دی او ملائک په دې نه اوچته مرتبه حاصل شي د عبادت دی دارنګ الله رب العزت خپل انبیاء او صفات او مرسلین صفات ته مهل چې اړم تعالی فرق مشر کړو بشر د عبادت باندې او صفات عبادت سمون په پیسې ما چې د خپل بندګار باندې کې شوی ده چې دوی وسی د سلام دې وو غالب وي څنګه زمون لخر هغه الله فرمایي چې هغه الله رب العزت د خپل بندګار لپاره د صفات ثابت کړي لعبادنا المرسلین نیک بندګان رسولان دغه لپاره د صفات ثابت کړي معلومه شو چې دی عبادت حقیقت دا ډیر عظیم او ډیر لوی دی بلکې الله رب العزت قرآن کریم کې د خپل بندگانو ذکر کړی ابراهیم علیه السلام اسحاق علیه السلام یعقوب علیه السلام د روح لپاره کې فرمایي الله وایي واذكر عبادنا ابراهیم و اسحاق و یعقوب اول الایدی و الابصار یاد کړئ ابراهیم علیه السلام اسحاق علیه السلام یعقوب علیه السلام دوی خاوندان د قوت او د قوی وو سوی له واسکر عبادت سبا بندگان دغه صفات سبا یې کړلې عبادت دا سکه بلکې الله رب العزت د نبی صلی الله علیه وسلم چې اشرف الانبیاء دی افضل الانبیاء دی هغه مو سکر د صفات د عبودیت سره قران کریم الله فرمایي باقی دا رضات لري چې هغه شپې بوتل کړي خپل بنده لري د مسجد حرام نه مسجد اقصا اوله حرام نه اقصا پیدا سره حرام یا مفهوم مقصد بدی کنه اسرا بی عبدی در رسول صلی صفت عبدی بیان شد قرآن بلزا کم در رسول صلی صفت بیان شوی دبارا کر لینا فقان عن عبدی لی کل لعالمین نزیرا باکی در آرزات در
چې هغه نازل کړې قرآن په خپل بنده باندې لپاره دی، چې شي د عالمانو لپاره یو ورکوونکی. نو د عبادت د وجې نه انسان ترقي چې دی هغه په عبادت سره راځي، او د انسان ټیټوالی چې دی هغه په عدل عبادت سره راځي. په عبادت د الله تعالی چې څوک کوي نو هغه لپاره دوه نعمتونه الله فرمایي قرآن هغه څوک چې اطاعت د الله کوي، د رسول کې الله ده هغه چا سره دل چې هغه د الله نعمت شوی دی، چې هغه انبیاء رښتینی شهدا او صالحین دي. دې دوه سره او دا ډېره بهترینه ملګرتیا ده. خو چې دې دوه سره کې رسد واجه نه دا د عبادت کولو د وجه نه کوم انسان چې عبادت کوي نو دې پر دغه نیکان ملګرو خپل سره ملګرتیا نو باندې میږي چې عبادت حقیقت په اسلام کې دی. وجه دا نه دا عبادت حقیقت دام دی چې د عبادت د لپاره په اسلام کې مقاصد او غایات شته دي، د عبادت پر کولو کې منافع شته دي، د عبادت پر کولو کې مصالح شته لپاره د عبادت هم په دنیا کې په آخرت کې. انسان دی دنیا کې به عبادت د ذات لپاره کوي او فائدہ به د عبادت او عبادت ته رسیږي، او په آخرت کې په اصل الله ویلي دي چې د عبادت د وجه انسان ته الله فائدہ ورکوي او دې ته بدلی ورکوي. الله وی هغه چا چې عمل وکړي صالح د نارینه او زنانه او د مؤمنو الله وی دته به خایسته زندگی ولا ورکړي او بدله به ورکما اجر به ورکما به تر هغه چې کوم د عمل کوي بهترینه بدله به ورکما بهترین اجر به ورکړي. نورو سبحان دا باندې میږي چې د عبادت حقیقت په اسلام کې ډېر اوچت دی، ځکه عبادت د وجه نه انسان ته مقاصد او غایات او منافع په دنیا کې هم رسیږي. الله فرمایي کړم یدن حیات طیبه بهترین زندگی به، او درک د عبادت بدله انسان ته په آخرت کې هم رسیږي. الله وی بدله به ورکړم خایسته هغه چې کوم عمل په دنیا کې کوي دغه به ورکړم خایسته بدله به درک د عبادت حقیقت دا دی چې د عبادت د وجه نه انسان نفس دی، او د انسان نفس هغه چې دی هغه بچ کیږي ساتل کیږي د بندولو د بدو صفاتو نه، او د هر قسم آفاتو نه، او د هر قسم مهلکاتو نه. د انسان نفس چې دی هغه بچ کیږي په عبادت سره، ځکه الله فرمایي یا ایها الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون. ای خلقو عبادت وکړئ، اگر رب چې تاسو پیدا کړی تاسو نه مخکې خلک پیدا کړی دې لپاره چې تاسو څوک پرهیزګاری وکړي، هغه کوم تر ته دې لپاره چې الله نه وی ریلی پرهیزګاری وکړي. د دې وجه چې انسان په مهاد عبادت کې سوچ کوي غوړ عبادت کوي، نو انسان په دې باندې پوهیږي چې د عبادت یو عظیم هدف دی. عبادت د وینې تسکه د نفس راځي، د عبادت د وجه نه انسان د هر قسم رذلو صفات نه راځي. د عبادت لکه مثلا د عبادت د وجه نه د انسان زړه پاکي، د انسان اخلاق صحیح کی، ومن یؤمن بالله یهدی قلبه، الله وی سوچ ایمان په الله باندې راوړي د زړه نوم هدایت کو، او د عبادت د وجه نه د انسان په ایمان کې حلاوت او خوند راځي. درې داسې شیونه دي چې انسان هغه ځان کې راولي، دا انسان به د ایمان په حلاوت او په خوند باندې پوه شي. یو محبت د الله او رسول سره، دا عبادت دی. بل د بل مسلمان سره محبت کول د الله د رضا لپاره، دا عبادت دی. بل د کفر او نفرت کول دا عبادت دی. د دې د وجه نه انسان د ایمان په خوند باندې چې راځي دا نه دا عبادت اثر لکه مثلا موز موز کول دا د انسان پر لګي د انسان په نفس کې محبت د الله سره پیدا کی. امام مالک رحم الله موتا کې روایت نقل کړی دی، او هغه کې دا فرمایلی چې عمر بن خطاب خپل عمادو ته دا لیکل اهم عمر سما پرېز باندې هغه موز دی، امن حفظها وحفظ عليها حفظ دینه، هر هغه چې نماز حفاظت وکړي له دې خیر وساتي د خپل دین وساتي، او من زیعها هو لما سواه اصیعه،
او هر هغه چې مونږ ځای ته هغه باقي نور ټول عبادت یې ځای ته درنګ د عبادت دوجنا انسان نفس ته پاکي چې عبادت کې مثلا زکات ده زکات د وجنه انسان نفس پاکي د بخل نه د شهره د حقد نه د غل نه د حسد نه بلکې د عبادت زکات او دوړو د وجنه انسان پر اړه کې مؤدت محبت د مخلوق سره پیدا کیږي نفس سره الله نه فرمایي د خپل مالونو واغلا دې پاک او د دې تسکیه وکړه دا که شانت چې دی حج دی کله چې انسان حج ته لاړ شي دا حج د دې لپاره یو تربیه د نفس په وحدانیت الله باندې د خپل کوش لا ټول خلک الله ته سم سره ځای دی په دغه په وحدانیت دی حج دې کې دا د دې په ترحم باندې په خپل منځول کې دا حد د وحج د وجه انسان د انانیت نه د عصبیت نه د تفرقې نه د نظام چې هغه وچی قرآن کې الله څه فرمایي الحج اشهر معلومات فمن فرض به الحج فلا رفس ولا فسوق ولا فداء دا حج معلوم نه دی هر هغه چې حج فرض او کسر کې نو وجود کې او نه بچی دا باندې کې چې د حج د وجه نه د بیکار کارونه د پاکی کې د نفس پاکواله راځي دا نه کوي بار یو چې نه وي دا نه څه ده انسان هغه کې په صبر باندې په تحمل باندې په عب باندې په صبر باندې انسان په لړۍ کې تقوا پیدا کی الله فرمایي ایه الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون پتا څه باندې څه خرچ ده لکه مخکې نه په تر باندې په درجه فائدہ دا ده تاسو په هغه پرز غړي ته راځي نو معلومه شو چې د عبادت او حقیقت په اسلام کې دا ده چې غایه د عبادت دا ده تزکیه النفس او یطاعت النفس من الرذائل او غلط کارونه او د نفس پاکوالی دا د عبادت او حقیقت ده چې نو وجو یې موجوده چې د پروګرامونو کې به وایو ها ځوا دوانه ان الحمدلله رب العالمین پیغام پښتو ټي وي ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبني بشمیره تعلیمی او دینی ویډیوز لپاره زموږه پانا سبسکرایب کړئ او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آئیکن کلیک کړئ.